پټی ته مې من کاو خو جامن پاتې شو یو څو دکان مې جوړ کړلې چې سا سره بسره وو هغې خوړلې ده صحیح ده نو په هغې پورې دا شی ما ته فریاد جوړ کړی وجي د خولې نه چغې مې ځي د ناچارۍ نو د خولې نه چغې مې ځي د ناچارۍ نو ډېر خپه کله یم خپلې خوارۍ او ډېر خپه کله یم خپلې خوارۍ دی په شپږ زره د سیخمنو دی په شپږ زره د سیخمنو په شپږ سوه سي مټ بورۍ او ډېر خپه کله یم ډېر خپه کله یم خپلې خوارۍ ډېر ښه جی په شپاړس روپۍ د یوه خښته په شپاړس روپۍ د یوه خښته دوه نیم زره ریټ د باز رهي دوه نیم زره ریټ د باز رهي ډېر خپه کله یم خپلې خوارۍ نو ډېر خپه کله یم خپلې خوارۍ ډېر ښه جی دا ژوندۍ شاعري ده دا ډېره ښه شاعري ده جی د پناه شو ما وی کوشتر بزن لوالم ما وی کوشتر بزن لوالم پکې بسیر کوم د لهور د پینډۍ پکې بسیر کوم د لهور د پینډۍ خپک له مزبو خپلې خوارۍ ډېر ښه جی او یا خو بیټک بزن له جوړ کوم یا خو بیټک بزن له جوړ کوم پکې به واچوم د کارپیټ په ځای درۍ پکې به واچوم د کارپیټ په ځای درۍ ډېر خپه کله یم نو ډېر خپه کله یم خپلې خوارۍ دا یو ګیل کار د ګلی باغ دی دا یو ګیل کار د ګلی باغ دی دویم ملګری د شګلې دال پورۍ دویم ملګری د شګلې دال پورۍ ډېر خپه کله یم نو ډېر خپه کله یم خپلې خوارۍ ډېر ښه ډېر ښه پیسې په ځمکه کې دپن شوې پیسې په ځمکه کې دپن شوې د ډېر غما مې خوږېږي اوس مرۍ د ډېر غما مې خوږېږي اوس مرۍ نو ډېر خپه کله یم نو ډېر خپه کله یم او خپلې خوارۍ ډېر ښه ډېر ښه شاکر صاحب او د کرنډۍ به څنګه خلاصم د کرنډۍ به څنګه خلاصم اوس په چپېړو بان وهما که کرۍ اوس په چپېړو بان وهما که کرۍ ډېر خپه کله یم نو ډېر خپه کله یم او خپلې خوارۍ او کاکا اډوانس په باغ را واخله کاکا روپۍ په باغ را واخله چې خرڅه نه کې پسې چې خرڅه نه کې پسې اوس پینه لارۍ نو ډېر خپه کله یم نو ډېر خپه کله یم خپلې خوارۍ